قدرمنو غدونکو تاسو ته معلومه ده چې موږ د اسلام آباد سټوډیو نه نیخ پنیغا تاسو سره مخاطب یو. د پروګرام نوم دی انوار د پښمنی او زم خورې دا او جان زما سلامونه او احترامات قبول کړئ. تاسو ته معلومه ده په دې پروګرام کې ما سره زما ملګری چې وي مفتی صاحب دلته موجود وي او ستاسو هغه مهم سوالونه کوم چې تاسو پروګرام کې کوئ تاسو انور سلطان صاحب سره په خپله خبره کوئ. د هغې لپاره د رابطې نمبر دی 410-2252. په دې نمبر تاسو کال کوئ او مفتی صاحب تاسو ته جوابونه درکوي. مفتی صاحب د ټولو نه مخکې تاسو ته هرکلی وایم. او موږ دا ویلو چې آیا د روژې چې کوم مقصدیت دی، روژه څه ته وایي، روژه موږ ولې نیسو، او د روژې نه موږ ته څه سبق ملاویږي، صبر او هغه ټول څیزونه آیا موږ پوره کوو. دا کومه واقعه چې وشوله په دې تا کال کې د هغې په رڼا کې او سره د نورو کوم چې زموږ نن موضوع دی هغه دی چې یاره موږ به د روژې په مسایلو خبره کوو. دا به هم پکې یوه مسله وي چې موږ پکې دا ووایو په هغې کې چې یاره موږ اکثر دا وایو خپل پښتانه پلاني باندې لکه نن بس پورې په ما روژه لګېدلې ده. روژه لګېدلې مطلب څه دی او بیا باقي پاتې سوالونو ته راځو. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. داود جان صاحب دا خدای موږ له یو ښه مقرر کړی دی چې موږ اسلامي نقطه د خلکو مخې ته وړاندې کړو. موږ اکثر زیاتر پښتنو په خپل کلتوري ژوند کې دا یو خبر کو چې ګوره د سړی چیر چاړ مه کوه او د باندې ګوره روژه ډېره زر لګي. نو مانی چې دا روژه لګېدل څه شی دی؟ ولې موږ دې نه یو بدقسمتي ده؟ دا یو نخره ده، دا یو لکه هغه کیفیت دی چې په کمزوري باندې دا روژه په سړي باندې لګي. یو سړی ستا نه په اثر کې په مال کې په وجاهت کې غټ دی، ته چېرته دا روژه د هغه په مخه ولګوه که نه په تا دې دا روژه ولګي چې تا ته د ورځې د آسمان ستوري ښکاره شي. ته په یو معصوم باندې په تا روژه لګي، یو کمزوري باندې په تا باندې روژه لګي، د کور زنانه باندې درز غرب او د کور په ماشومانو باندې درز غرب. نو دا خو تکلیف خبره ده. بجانه روژه خو جدي ده، ما په خیال چې مونږ سره به ټوټل برابرو او بل خبره ده چې دا بس مونږ غاسي یو فارمیلیټی ده. فارمیلیټی ده، الله حکم نه ده. مونږ ته د خپل د ذات د غیرت مسله جوړه کړې ده. تاسو چې دا خبرې کوره کولی نو هغه مونږ خو چون کې نن په مسایلو به خبرې کوو. نو ما ته پکې نن یو سوال مخکې شو چې هغه زنانه یا هغه ښځه چې د چا خاوند چې دی هغه د طبیعت نه سخت وي او دا هغه له کټوې پخه کی او هغه کټوې سره هغه اوسه کی، آیا داسې سیدونو سره روژه ماتیږي او که نه ماتیږي؟ دا به څنګه داسې کار دی جی چې د ذائقې یو خو ټیسټ دی چې هغه دننه معدې ته یو شی نه داخلیږي نو په هغې باندې روژه نه ماتیږي. د پاره د ټیسټ د ژبې په سر باندې یو شی وښودل چې هغې نه ذائقه معلومه شي چې په دې کې مالګه په څه مقدار ده. نو امید لرو د کراهت د درجې نه خو خالي نه ده، خو روژه په دې باندې نه ماتیږي. کراهت د درجې نه خالي مکروه ده، دا عمل مکروه دی چونکې ټیسټ خو دی که نه ټیسټ دی. دغسې د پښتنو نسوار دي نو هغه یو ټیسټ دی. هغه شیخ ټول دنې معدې ته نه ځي خو علماو لیکلي دي چې نسوار چې دی دا روژه ماتی. صحیح دی جی. ښه، بیا به راځو دا بعدې خلک دا پوښتنه کوي جی جی که غوږ کې دوی اچوي او نو په هغې صورت کې څه د غوږ په دوی اچولو باندې روژه نه ماتیږي؟ ٹھیک. او په پوزه کې دوی اچولو سره روژه ماته شي، د خولې کې دوی اچولو سره روژه ماته شي، د سترګو کې دوی اچولو سره روژه نه ماتیږي. او د دې نه علاوه د انجکشنز دي، د هغې خبره به هم تاسو کوله زه وړاندې شوم. نو دې سره غوږ کې دوی اچولو سره روژه نه ماتیږي. د انجکشن په حواله باندې لکه دوا یو واغې چې په رګ کې لګي یو په مټ کې لګي که نه دوا سره روژه نه ماتیږي؟ ښه جی. نه د مټ هغې سره روژه ماتیږي او نه د رګ هغې سره روژه ماتیږي. او جی بالکل دې سره روژه نه ماتیږي. صحیح. نو زمونږ هغه کتونکي څوک چې پروګرام ګوري په پروګرام کې برخه لی 410-2252 نمبر دی. تاسو مفتی صاحب ته کال کولی شئ، خپلې خبرې ترې وصل کولی شئ. ښه مفتی صاحب، ما بل دا وی چې بعدې خلک دا هم و چې لکه یو سړی لکه ګرمي موسم دی که نه په دې کلو کې زیاتره خلک سیندونو ته ځي او ولو ته ځي، هغه پچ وي یا په هغې کې اوبه تېرې شي خبره کوم لکه انټینشنلي نه کوي که نه په خطا کې تېرې شي په هغې حالاتو کې؟ خبره دا ده چې کله تاسو لمبای او د لمبلو په وخت کې ستاسو د حلق نه اوبه داخل شي، معدې ته داخل شي، لاړې شي ګیډې ته، نو ستاسو روژه ماته شي. خو د هغې نه وروسته په تاسو باندې خوراک پابندي ده، خوراک به دستور نه کوئ، روژه ماته شي.
او د هغه قضا ده د هغه کفاره نشته ده د هغه قضا ده یو روزه ونیسه او خو په دغه ورځ په کوم ورځ دغه په خوړل ده او بدن نه تللی دي نو د دې په د دین وروسته ورځ خورای نه لکه دا باندې باندې جوړاوي چې بس روزه ماته شو نو زبوس خوراک کو خوراک روزه ماته شو د هغه قضا ده خو خوراک باندې پابندی ده صحیح د دې کې د نیت څخه خبره شامل ده کوم چې په خطا یو شولینه لاړه لکه هغه خطا نه مراد خدا دی چې خطا نه مراد زه په خطا باندې خوراک کو کما کې د ډکه کړه زما روزه نه ماتي په دې خوراک په دوران کې کومه تر یاد شو چې به زما روزه ده کله کتا نه یو خبره ایر ده په ناره په خبره شولې پام نه کنه چې یو ګټو برا والی ګلاس کې نه نه روزه نه ماتي صحیح کتا سیراب وبوس کله سیراب ډوډۍ دی خوړلا نو ستر روزه نه ماتي و چې کله ورایت شو دوران خوراک یا دوران اسکاګ مې خپل کې چې سدي په خپل کې چې سدي خبره ورځوي ٹھیک حتی الوسا سر یو کال جی جی السلام علیکم شو خبره کوي دا کم زنه وعلیکم السلام زه صدیق خبر کوم دا جنوبی وزیرستان تاسو ته په پروګرام کې مونږه هر کله وایو او مفتی صاحب نو بس پوښتنه کوي مفتی صاحب نه خو دا پوښتنه کول غواړم چې دا سرسیا ما رژه مخ کې وای استلاخا جی جی دا سرسیا وزی کا لیکن ریجه کې دا سرسیا وزی ما دا ریجانا مخ کې وای استلا سرسیا صحیح ریجی او چې ما سرسیا د روجې نه مخ کې ورکړه خیر دی نو د روجې ما مخ کې ورکړه دا پښتنه کول غواړم چې به دې کو سپار نه راځي نه دا سرسیا نه ستاسو مراد صدقه فطر ده او او صدقه فطر جی سر صدقه فطر ورد کړه وشه تاسو غره خبره ده دا چې د ورځې په اخري ورځو کې د دې ادايګي وشن واغه غره خبره ده چې تاسو ور کړل نو بس ادا شولا وجدار چې د وبا دور دی په دې وخت کې د ضرورت محسوسول دا کمال له الله به ان شاء الله قبول وي مفتی صاحب بل واده پښتنه کول غواړم چې دا کوم برش دا دوړې کېوال کیږي په دغه رجا ماته لګ معلومات راکې ها صحیح دی جی صحیح دی مهرباني برش نه زما مراد خو ما دا انډرستانډ ټوت پیسټ پېژ د ټوت پیسټ په استعمال باندې روجا مکروه کیږي داګه وجه دار چې داګه کا چکم مټیریل دی داګه مټیریل دی هغه مې دي تا د داخلي دلو امکان دی او که داخل شو نو روجا مات شو او د کراحت نه هو ټوت پیسټ خالی نه دی نو د ټوت پیسټ په ځای باندې مسواک استعمال ډیر بهترین دی هغه باندې د روزي په روزه باندې څه اثر نه پریوږي ته دا غي بل تیر نشي نو نه نه تیری خجی هغه نه تیری او بلکې مسنون دی د روزي په عالم کې د مسواک استعمال پر روزه باندې څه اثر نه پریوږي صحیح بل جی چون کې ډیره زیاته ګرمي د مو په یاده سره خېته کې اوسې ګذر ته ګرمي مې کنه اگر چې روزي خې دی خو چونکه مونږه پروگرام دروځي کوم خامه خدا سوال به زین کې راځي او مونږ خلکو لپاره دا سوال کو دا خلکو پروگرام دی نو کو پرس کډی زیاته ګرمي ده او دا تند کمول ده لپاره یو سړی زی او لکه دیم بچیر کو زما دا تند دی لامبولو سره کم شي او یا زیاته غو پوس سره کم یا په سر وبا شي دی زیاته دا سه حالاتو کې لکه نو روزه باندې خو اثر نه پریوږي البته دا د چې دا عمل محبوب نه ده محبوب عمل نه ده او ټیک تا د شدت گرمایش په وجه باندې ځان کې لګ یخواله پیدا کی نو امید د الله نه لرو چې الله پاک په دغه دغه وبو د استعمال او د دې خبرې مؤاخذه مو سره نه کوي نو خدا صحیح دا دغه خبره کوم چې د مسایلو خبرې موږ پرون کړم والا مسافرتیا په والا خو زیات تر خلکو کوچا پروګرام نه کتلې مسافر د پر اساس نه دی مسافر د پر خو دې اساس نه دی چې کوم مسافر بند کوم شړی بند له مسافر اطلاق کی لکه څنګه چې ما تاسو ته پرون وې چې سوار لس دا کې نه کم او رزي پنځلس یا دا کې نه وزات او رزي چې شړی اراده لري او داګه ډیسټنس 78 کیلومتر وي نو هغه مسافر نه دی چې 15 یا د دې نه زیات اراده او د دینه کما اراده لري او فاصله دغه متدن واغه مسافر ګڼل کیږي نو د سفر په وجه باندې کاغه سفر هغه پر اسان وي او کګران وي مثلا هغه هوائي جهاز سفر دی یا هغه ټرین سفر دی یا هغه عام ګاډي سفر دی یا د سایکل سفر دی یا په اوخ باندې ناشته یا پیدل روان دی
هغه چې کله 78 کیلومتر کراس کړل نو هغه مسافر ګڼل کیږي. اگر چې هغه په جهاز کې ولې نه نو هغه ته اختیار حاصل دی که هغه روژه خوري که هغه خوري نو دا د هغه لپاره رخصت دی او که نه یې خوري نو کمال دی لکه د دې به ورته اجر الله ورکوي. جی مونږ مفتي صاحب سره خبرې تېر روان دي خو اخلي یو دمه او د دمې نه پس بیا ملاقات کوو. د مینه پس یوزل بیا تاسو ته هرکلی وایو. پروګرام انوار د پښمنی مفتی صاحب ما سره موجود دي. ستاسو کالونه ډېر تیز روان دي. مونږ بخنم غواړو که داسې د چا کال مشي مونږ سره اوس هم یو کال ویټنګ کوي. د هغې شکر یو. جی څو خبره کوي د کوم ځای نه؟ ګلدرا صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو او پوښتنه کوي ډایرکټ ډایرې ستاسو آواز اوري. ڈاکٹر تھا ڈاکٹر نے بوتلے جواب مننه جی ڈاکٹر وہ تبھی کہ شوگر ڈاؤن شی تو چونکہ تب کہ کنسلٹنٹ رہ گئے ڈاکٹر دے نو ظاہر خبر دتا سو پدی سے خبر کرے خبر جی دا چکل دس مسئلہ وی قران کریم واضح ارشاد دے فمن کان منکم مریضا فعدۃ من ایام اخر او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. مطلب دا دے چ مریض پدی سے حالت کی وی چ اگر روزہ سر تنش رسول اگر تد روزی دے نسن مسئلہ دا بے ہوشی غشی وچ سنگ ذکر کو نو یقینا دوی باندې د روزي قضا درست دی اونسي. اسلام دین دی نه آسانه دی دین دا آسانه دی ها چونکه زمونږ موضوعات هم دادی نو مفتی صاحب بعض زینو کې داخلك اسم لکه ماته یادې کی چیرې کفرس کا خوشبو لکه دغه چې دغه مثال پتر بلکې کال لاخ جدا کال موالو او کال نفس پتا سو پکې دا خبر مو کې چې سپری چې کوم دا یا پرفیوم چې دی دا زیات تیز پرفیوم دی ستاسو روجي ماته دو څه خبره ده. جی السلام علیکم. سو خبره کې رقم جنا زمان ملاخل کوټه نه خبره کو. او زمان سیب دی گریټ. زمان سیب مشکور یو جی چې تاسو په مختلف وختونو کې پروگرامون مونږ ته کالز کوي او تاسو خو د خیبر ټلویزیون یو حصہ یې. زمان صاحب اول خو مرجو مبارک شو بیا مفتی صاحب نو څه پختنه کوي؟ الله دې خوشاله ساته. مفتی صاحب زموږ ډیر قابل احترام ډیر محترم دوست دی او ډاکټر خدای جزای خیر در کی اندازه اول غوي تاسو چې تاسو خلک چې دی زموږ خلک په مذهب باندې سونه مین دي څنګه څنګه شرعي سوالونه او څنګه باریک سوالونه چې دی دا کوي دا هم یو جزای خیر دی چې تر خیبر نیوز کې یو تاسو کوي لګی جی دا اوس په یو د یو دوه واقعیت یو ډیر افسوسناک واقعیا چې دا دی هغه د جان چې دی هغه ته اشاره وکړه او ډیر مې زړه خپش هو په خبره باندې. مفتی صاحب اکرام مسلم چې دی هغه باندې زموږ شریعت چې دی هغه ډیر زور ورته اکرام مسلم د پاره هغه د پاره زموږ شریعت بار بار دا خبره کوي چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې چې دی هغه شپږ حقوق دي. زدا خبر کوم چې الله تعالی او څنګه حضور نبی کریم پاک صلی الله علیه وسلم چې دی هغه شریعت چې دی د یو مسلمان عزت او آبرو چې دی د هغه مال چې دی په بل مسلمان باندې چې دی حرام قرار کړی دی چې یو مسلمان چې دی د هغه آبرو او عزت او د هغه مال چې دی بل مسلمان د پر حرام دی. المسلمون سلم المسلمون من لسانه ویدی بشک دا یو داود جان چې کوم خبر او کا آیا مونږ په رمضان شریف کې چې دی دا څه واقعات چې مونږ کوو مونږ آیا د دې خبرې تسکیه نفس د پاره دا تمام مشایخ په دې باندې متفق دي
تمام علماء کرام په دې باندې متفق چې دا میاشت چې دا د تزکیه نفس ده دا د نفس تربیت ده پختر اور مونږ راولاړی ګو خپل وريره چې دا هغه وجنو خپل رور وجنو د هغه مال چې دا هغه خپل ځان د پاره جایز قرار کو آیا شریعت په دې باندې چې دې سخت حکم او احکامات جاری کړی دي او شریعت چې دې او رمضان شریف چې دې هغه مونږ بار بار دا وایو چې دا تزکیه نفس ده د خپل د نفس تربیت چې دې کا مونږ په دې میاشت کې ونکو نو مونږ به بیا خپل د تزکیه نفس چې دې هغه به کله کوو زمیم چې په دې باندې داسې واقعات باندې چې دې مونږ بار بار بحث وکړو اور بار بار په دې باندې خلکو ته دا تلقین وکړو چې شریعت جی خبر ہو کما ما پرون امیو پروگرام کے ابلو ذکر کرو او د دوی غالباً پہ جنگلوم چتے دی پہ دی خزانہ کے یو رون لگی شوی دی نو دو رون لگی شتی دی نو پاگے کی غالباً دی امام مسلم مو بشتی دی دو بورا جی او پروجہ کے او دزمہ کی پاس تقسیم مانے آو بالکل دزمہ نو اگا چتا لکلی دی پہ جنگلوم نو دی پہ مصر اڈیر افسوس ہوکا نو زه دا وایم چې دا خو کلچرلي مونږ دا روجي موجي نیسو او بس هسې خو هغه ریلیجیسلي خو بس ډېره د افسوس خبره ده جینو نو زه دا مفتي صاحب ته دا وایم چې اکرام مسلم چې دی هغه د دې طرف ته اشاره کوي په دې باندې چې بحث وشي نو زموږ خلک چې دی هغه به دا پوه شي چې دا میاشت چې دا د اکرام مسلمین لپاره زما ډېره محترمه وروره اکرام اکرام د مسلم پرېږدی جی مسلم قتل نه بس کوي په دې وخت کې چې کوم صورتحال روان دی نو دا خو تشویش تشویش صورتحال لے چلے کہ روزے پہاڑ کی استا غصہ تے نش کنٹرول کولے ضرور منگا پتی میں نے خبر کرو انشاءاللہ زمان سے چدی زمان سے زمونگا دا شروع دروازے دا مفتی صاحب یو دا مولانا رومی صاحب جی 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 زمان سے خبر کرو زمان مولانا رومی صاحب وہی وہی آدمیت احترام آدمی با خبر شو از مقام آدمی خیبر ٹیلی ویژن پر مختلف پروگراموں کے کال کے چکل منتقال کی نہ کنٹریبیوٹ کئی آغا یو ڈیر بہترین انسان یو ڈیر بہترین استاد او آغا یو ڈیر انسان دوست ہمیشہ کنٹریبیوٹ کئی عمدہ ہوئی لکھ زمنگ اکثر پروگراموں کی خیبر ٹیلی ویژن یو لائن ایجنڈا تھا او یلدا صدا حقوق العباد چې مونږه حقوق العباد پریخي دي مونږه په نورو قصو کې انختی یو کنه نو پدی اکثر زمونږ وسی په خپل پروګرامونو کې تاسو کو سحر نه تر ماخامو پورې زمونږ مختلف چینل یو غره خیبر ٹی وی دي که خیبر نیوز یو کو کېټو دي پاره کې به تاسو ته خبرو مونږه بار بار دا تسلسل سره یادګیر نه کوو څنګه چې زمان سره خبر وکړه چې پدی بار بار خبر پکار ده نو چونکہ سوالوں کو پکڑا جی سے بخبر سوال کم خود زمان سے پکال تا سو ست تبصرہ زدہ زمان سے پکال ونے دا تبصرہ کم چھو ماشاءاللہ دیر بالک نظر شخصیت تے دو رانا دیر لری رستر کو او دو سوال چکم دے بنیادی دے اکرام مسلم با حوالے سرا نو دو خود انسانیت دا لکر قتل معاملات شروع دی جی اکرام دادی چیز ستا سو قدر حکم احترام حکم تا سو تپاسم تا سو تحر کلے ہوئے ہم ستا سو مطلب دادی چی جی آئے نو ویلکم خوش آمدید تا تا اسلام انداز دے چیز ستا سو اکرام حکم او ستا سو دا خیگر دا پارا ستا ضرورت پورا کم مشر تر مشر پا خیال دا اکرام دے بے شکا تر معشوم پا خیال تر معشوم وجنی رو وجنی نو دا خود نو زنور وجنی دیر تکلیف خبر دا زو خوبیا ویم دازر اگین دوبارہ دا دے خبر دی جی انتہی مضمت کام لون لے خراب کری دی تکلیف ور کری دی دا غی پتلار بسطر گی جی اسلام علیکم سو خبر کرو دا کم زینہ وعلیکم سلام تابد حبر کم عبدالستار جی تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو جی او تاسو کال ملو شو دي مفتی صاحب نو څه پوښتنه کوي مفتی صاحب ما زموږ دا تاسو سره یو د تاجر باره کې سره تاجر ته یو سره د شوې نه هم دا شي چې ناس یې د ټول سره روسه یا څه څه تاجر کې ځای کیږي په نفي ٹھیک شو د دې د فکر چې څوک سره دې ته خوب لازم دی کنه او بل د تاسو دا کومه چې دا ځکه چې څوک یې غلغلې کوي ٹھیک شو جی دوانو جواب به انشاءاللہ پا زی موریتا ستو در کئی ستاسو در کار کولو دیر مننا دوانو سوالنا جی دغدی تاسو دوی زپو انا شما ها اولن بی سوال اغی دو که چه که تاجد دا پارا اغی وی چه بعد وخلق بیاوی چه یلتی و کنڈیشن دی چه او دی که دل بزروری بی اغا وی که نپرس که دو رسون روز تو پرس که سڑیو دی شوی نده اغا تراوی کلی دی راغلی دی یا تلاوت که یا ناس دی او دنشو
او هغه به تهجد مونږ کوي نو آیا تهجد د پاره لږ سترګه لګول پکار دي او که سره سترګه چاونه لګي او هغه په دې کې کوشش کړي نو الله بوله به د تهجد او ثواب ورکوي دویم سوال یې سب دویم سوال یې دا و چې که پرز کا مونږ چردام کوو غرغرې کوو نو هغه و چې دې سره د سکمې سره غرغره د روژې په حالت نه ده په کار په دې کې امکان موجود وي چې دا اوبه کېدی شي میدی ته داخل شي ٹھیک شو جی تر دا خو دومره غټه مسله ده چې مزا او استنشاق د حالت جنابت ته پر لازم دي لکه حالت جنابت کې چې سړی غسل کوي پاغه باندې درې فرایض دي او هغه دا دی چې یو باغه مزمزه کوي خولې ته به اوباچي او غراری چې وکړي او دا اډوکي ته به اوبه رسي دې ته مزمزه او استنشاق وایي پوره جسم باندې به اوبه اړوي نو روژې په حالت کې هغه د پاره په دې کې ریلیکسیشن دی چې هغه به مزمزه او استنشاق نه کوي او صرف دغه به کوي جی هغه به صرف خوله کې اوبه اچوي ناپاکي بي هغه ځای به په صابون یا به ځان صفا کړي دې ته پاره به هغې دپاره سهولت دی چې هغه بیا مونږ سره بل کال دی السلام علیکم څو خبرې کوي د کوم ځای نه هلو جی ستاسو کال ملو شمی جی سو خبر خبر کوم استعابات نا جی جی ستاسو تا پروگرام کی هر کلی وایو موتی سیب نمسا پختنا کبه جب بایر سا پختنا ملاو جی جی منگا وایر استعابات یوسو اسل تا کڑن کانا لکا مو پورو نمدل تری خجی کم منگا خپل کری دلار سو نزی منگا نوز بس اپرانا ہی کنا کدل تا استاسو کلی جب پاگی کی استاسو سمر تصرف تے التا مزمکی دی کورا دی کور خمشتر یا خوو سو بکینا کھا خا او چې کړی نه بار راځي مثلا نو ما چې ته پوښتنه وکړې ته غړې وړې ته غړې راځي غره مشورې راځي ته پوښتنه کوي به څه پوښتنه نه ونه به کوي ته دا پوره وکړي او چې کړی نه موږ بار وځو غره یو خپل خالقا چې دې میا لکې لکې تاسو د کلی د سفر په حواله سره جی دا سوال کوي چې تاسو ال ته مز څنګه دې سفر مز دې کړو تاسو یو منخه تاسو دا څه کارو کې سوال دیو کې جی ال ته خو سفر مونږ خو زمنګ دې کړه نا وطن اصلی چې دی وطن اصلی که ستاسو وي نو هلته ستاسو پوره مز دی تاسو به سفر مز نه کوئ تاسو به پوره مز کوئ وطن اصلی کوم یو دی وطن اصلی هغه دی او دلته خو تاسو سکونت اختیار کړی دی اقامت دی ستاسو دلته خو تاسو مقیم یی ولې چې ستاسو سټے پاتې کیدل نه 15 ورځو نه زیات دی کاروبار هم دلته دی خو هغه ستاسو وطن اصلی دی وطن اصلی کې وتا شو د اقامت مشکوي د اقامت د مزنه مراد ده ده پوره مزمه کوي مسافر باندې بالکل ٹھیک امید ته تاسو د خپل سوال جواب ملو شي مونږ به یو دمکو او د دمینا پس بیا تاسو سره نور کالونه نو خبرې ترې وکړو راځي چې ولې دمک جی قدرمنو کتون کو تاسو ته معلومه ده چې مونږ په بریک تری وو د بریک باندې وخلګو غوډم شو دا غي غټ وجه خو تاسو ته معلومه ده مونږ هم پکې پښمنی کو او خدای دې تاسو دروږی چې ګمدې ټولې قبولي کې خدای دې پټول پښتنو ډېری په اسانه تیری کې خو دا قسمه واقعیا پکې وشي په دې دغه کې په بریک کې مونږ دا باز کولو په سوشل میډیا چې دا ماشوم کوم ویډیو ده هغه سړی ډېر زیات خپکې زمون چون کې پروگرام خپل یو موضوع ده خو باندې وخت چون کې دغه یو ډېر غټه موضوع ده مونږ په داسې معاشره کې جون کو چې په دغه کې خبرو نو کو د چا اصلاح و نشي نو ماته خپل ځی مواریخ صحیح ادا نه کړه نو زه دا وایم چې کال به کوم راځي د بریک نو مخکې ماته سونه په سن کړو خوایي کې به یو کال لاغې نو ما پکې د خوشبو والا خبرم کړم چیرې آیا دا څه کنسپټ دی دا خوشبو دا ځان سپ د مخکې خدای د خراش واقع چې دا یقین د بار بار تکلیف راکړي دا چې کلم زین ترازی نو هغه وخت تکلیف یو زه پوره زدا زمونږ د صبح چې دا کې پکې او بلکې بلوچستان په کوم کې چې پښتانه د پښتنو سیمه ده او په دې دغه باندې پیږي چې په باندې نو دا هغه د پاره د سو ورځ دی او چې داسې مشومان خو نه دی چې خبره کوم کنه دا د تر چې دا بخا ما خا خا کې له سړیو خم مشر سړیو او بیا دا غي نه پسته چې کمیکشن کې ته روزه پچا خرسه رور دا مې دي ځا زناورې په خبره نه پوهیږي دا بالکل ظلم دی دیو صاحب د پاره ته تبا کو ځان خپل نسل او دومره معصومانه نه کلی دومره خایس ماشاءالله نو تاسو دا تاسو کوم کوجی چې د خوشبو
او د سپری او د پرفیوم وغیرہ استعمال پر وجه کې څنګه ده نو ده بالکل جواز شته ده کاغه تیز وي او کم وي خو چې د الکوهل نه خالی وي نو هغه غوره ده او الکوهل د سیو نشه نه ده چې هغه د په لباس باندې مونږ نشه کی البته دا غي هغه اثرات که پوزې ته داخليږي او په تمره غنودګی تاریخي نو بلا شوبه هغه خو ټیک خبره نه ده او د دې نه علاوه عام پرفیوم او چې کوم عطر ورته مونږ وایو اگر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب شیز دے کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے وقر الطیب والنساء حبب ایلی من دنیا کم ثلاث ستاسو پا دنیا کی دریش دونا دماغ خوختی اگر کیا اولانا ہے چھے دے الطیب اگر خوشبو دا دویم شیز والنساء او خ خصلتا خزا خاتون او وقررت عینی فی الصلاة او دریم شیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے کم خوخ کرے دے نو اگر مز دے چھے مز خوز مارا سترگو یا خوالے دے نو اول شیز پدے کی خوشبو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشبو سره دومره انسیتو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پسینه اقدس نه د پاکی مبارکی پسینی نه هم د خوشبو هغه نه هم خوشبو تله بلکې هغه خوشبو به کمزوري وه او دا خوشبو به زیاته مزیداره او بهتري نه وه صحابه به د دې لپاره کوشش کو چې مونږ ته حاصل شي نو خوشبو باندې جی روزه باندې اثر نه پرېږدي خو چې الکوهل پکې نه وي او دویمه خبره دا ده چې زما په خیال چې دا خو وایي چې په روزه کې الله پاک ډیر محبوب دی ستاسو هغه کم د میدینه چې کم نه غره ځی کنه ابراس وړا ساجی او ستاسو په خپلین چې کم وګم وګم راځي نو دغه چې کم دی دغه دا خو الله په نس باندې ډیر غټ مقام لري دی دغه وګم چې دی دغه الله ته ډیر ځت وخت او دا وګم ولې راځي کله چې میده خالی وي تاسو خو چون کې ستاسو فیلډم د ډاکټرای دی بیسیکلی نو د دې میدې د خالی تیرې دوه وجه باندې هغه وګم ټول خلې په ذریعه باندې اوزی کنه بالکل نو دغه الله ته ډېر محبوب دی بلا شک د نومکه چې کال شي 410-2252 نمبر دی کال هم پکې خلو خو ما دا ویل چې وینا لکه اوس ډونیشن چې کوم دا دلته داسې لغدي چې الته دا ماشومان دي تیلیسی میا پیشنټ دي اغه تا غ بلډ خلک ډونیشن کوي کنه او هغه د وینې په والا باندې کپرس کوي سړی وینا ور کوي یا چتا خوب شي چې تا لاس ورزي یو وینې چې په داسې حالاتو کې دروځي سو کوم دی خو یو کالم دی پکې جی جی دوانه به زه السلام علیکم سو خبرې کې کم دینا ښه جی نو داوجان سے کال دراو شو جی د دې حکم دادې کوي نه یو سړی ور کوي نو د وینې بور کو مندر او جدا غن ماتي او که ویکنس ډیر زیات شي او هغه ته ضرر پیخيږي مثلا په دغه وخت کې بس اوقات سړی زرداغه دغه نه پراپاسي او بهوش شي او تاسو ته معلومه ده نو دغه سی کیفیت کې لکه خیال ساتل پکار دي چې هغه لږ آرام وکړي او داغه نورستو د جوس وغیرہ استعمال عموما عام ورځو کې کیږي چې داغه هغه چې کوم انرژي ویسټ شوی ده هغه بحال شي ریکور شي نو د افطارې نورستو د وینې د ورکو سره اهتمام پکار دي د روزې په حالت کې غوره دا خبره ده چې وینې نه ورکوي خو که چا وینې ورکړه لږ سوال دی ستاسو نو داغه دا جواب دی چې داغه روزې په دې باندې نه ماتي صحیح او کوی دا اسی وینې چې لاړ شي او تر هغه مرهم پاتې هغه باندې هم نه ماتي خپه هغه نه ماتي ګوره جی دې خبره باندې پوښه کلیه دا چې هغه شی چې هغه ستا دماغو کې اټ کیږي او ستا په ګیډه کې اټ کیږي لکه اوس یو مریض دی ګیډه خو لکه سړی پوښو د دماغو اټ نه مراد دماغ اوس پسلا جی د دماغو آپریشن کیږي یا د ګیډي آپریشن کیږي نو دا هغه د دې دوزه نو د آپریشن په وجه باندې دا غرو جمع ماتيږي صحیح استاد د لاس د خپي آپریشن کیږي نو په دې باندې روزه نه ماتيږي ستا د ګیډي د معدې نه یو شي کټ کیږي هغه زی نو ستا روزه نه ماتيږي دې معده کې یو شي شاملېږي پاګه روزه ماتيږي ٹھیک دې دا مطلب کلیه ده صحیح جی کال دې موږ سره دا کال السلام علیکم سو خبر کې رقم جنا السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو هر کلی وای پروګرام جی زه په خاور نشینې خبر کومه جی جی زه زما ما چې اول خو خدای ته مخلوق تخیل کی امین دا خبرې تاسو ته وخت شه نه کومه باندې کوم تاسو ته د درا سلام ده خجی وعلیکم یرا دا صدقه په کوم دی لورو یا په کوم دی خورو یا په کوم دی مورو کیږي او کنا دا به پورو باسي او کنا صحیح دی جی بالکل تاسو د کال کول ډیره مننه جی خدای مباد لره او مفتی سی تاسو جی جواب درکئ جی مفتی سی ما او تاسو وخت ملي چې پښتانه چي دي دا ډیر ښه خلک دي او په دغه مهین دي خو به د وخت په کې دا څه واقعیا وي نه
چې هغه به بالکل تا داسې لیونی کې او ته به یو رایه قایم نفسیاتي طور باندې ښه د دوی کال ده چې دا کونډې خور له او په خپل کور کې د چیریټي بیګن فرام هوم وایي کې د صدقې خبره صدقه ورکولی شو په کور خور له دا خو د موضوع نه هټ کر سوال دی او ته جواب د هغوی دومره غټ جذبات دي جواب به ورکړو چې خور له چې هغه ستا هغه خو غیره خبره ده واده شوې ده نو هغوی له صدقه ورکول غوره دي احسن دي ښه دي او د رور په باره کې هم دقه مسله ده چې هغه واده شوې وي او ستا نه جدا وي هغه انډیپینډنټ وي نو په دې بنیاد باندې هغه ته صدقه ورکول احسن دي ښه دي السلام علیکم شو خبر کې کوم زینا وعلیکم السلام داود جان صاحب شیر محمد خبرې کوم تلاش کوز درنا څنګه شیر محمد بھائی تاسو خیې جی سیاسي مونږ په انتظار مونږ چې سړی نن ټلیفون نو کې سو جو حال الله دې خوشاله لاره الله ما بال لاره تا مفتی صاحب کوم مطلب دې ته ریټي وی خایش شي جی هاي هاي مفتی صاحب دې مونږه سي ماته ګوډي خبرې کو اصل کې خایش شي جی شیر محمد صاحب مدي ته وختي وی زمان مراخل چې ټلیفون کوم ما زمونږ داسې دې ته ما په دې پښمنی کې وی چې موږ نه سنما او ته چې زمونږ داسې سو کال ورځي چې هغه د خیبر ټي وي سره دا وګتا سره لای شي ډېر امپورټنت دی به ذکر وکړل دا د شرمو سیب دي شروع نه موږ سره په هر پروګرام کې کال کوي او خپل نظر لري جی نن به موږ سره څه شیر کوي مفتی صاحب نو تاسو کوم ته چې موږ خو په دې سګانو ورو کې د شپې یې کنا تاسو ما دغه جو کړل چې د شپې یې او بیا د ما انزر سار نه دی اوسته د کیغو نو په سلور بجې باندې چې 15 منټه کم دا روزه بند شي نو ځاک سر په مازه باندې وخت ودرېږم نن چې سمدستي په دې ستو د شمه زما یو ځوې در هغه سره د یالمانو سکینی پانی نو ماته شورا نه ګوري وای نه دی را واښوې چې پاتلو کې راته وای نو ما زم ما دې او چې نن تاسو کوم چې دی اذان او دی وسال درې مانځه پټې په سمه وخت په کار ده ځکه چې موږ خوښه کال په ګورو نه کې کو کنه دا اذان او د سار د مانځه په مخ کې بخته سونه په کار ده سوال دی الله اکبر جی او دا سوال دی مننه جی خو خوشاله کا جی دا ځان سه د تاسو نه وړاندې کیږم ا د دوی جواب دادې چې کدوی بجمات مشکونه خو د مز روټین دی ټایم ټیبل هغه ولته لګولې وي 15 منټ 20 منټ عموما وقفې په جمعتونو کې د اذان او د روزو په مشته کې او په عام ورځو کې هم د اذان او د مش په ټیم کې د هم د وقفې وي خو څنګه دا سحرې په وجه باندې کله چې هغه د سحرې و ختميږي انتهای سحر چې ورته وي نو د دغه نه د مش په ټیم کې د جمعتونو وقفه چې دا 20 منټ وي بعضو جمعتونو کې 25 وي بعضو کې 15 وي نو په دغه هر وخت کې موږ جایز دي انفرادي موږ کې سړی کوي نو چې بانګي وې دغه نورستو د موږ وخت داخل شو خاجي انفرادي کې انفرادي ځان له تم موږ کې په کور کې یا ځان له امامتي کې په کور کې نو هغه ستاسو اختیار دی کله چې بانګ ویلې شي نو وخت بانګ مقصد دا دی چې وخت داخل شو بالکل ٹھیک جی السلام علیکم سو خبر کې رقم جنا سلام جی داو جان رورا از تاسو ته په دې ټول ته روزي مبارک باد دی ما تاسو ته جی مو وایو چې بعضی خلک کوئی چیز نه سره سره لکه دین سره ولګو یا داس نه ماتيږي او بعضی خلک وس لکه پښمنه چې وکړي نه سره نه بیا چې خلک انګل کوي یاره دې سره لکه دا تاسو ته مو کوي تاسو ته پوښتنه چې آیا نه سوارو سره وجه ماتيږي کنه ماتيږي نه نه جی دا او داس بعضی خلک او داس کړو چې بیا دا څنګه دوست نه سره ولګي خدا او داس نه انګل کیا څنګه ته کی کنه جی خاجی جواب سوال مهم دی او یو یو جی قدر پس سوال جواب بور کئی د دمین بس مونږه تاسو ته هرکلی وایو مفتی صاحب هغه ملګري سوال کړی و د نسوارو په حواله باندې او د اودس ماتی کنه ماتیږي نو په دې به مختصر چې موږ سره وخت مختصر دی بل کالر هم جی ښه دی ما د دې مختصر جواب دا دی چې جی اودس د نسوارو په اغوستو باندې نه ماتیږي دا په نواقض وضو کې نه دی البته دا هغه نه وروسته کلي په کار ده چې ستا خوله صفا شي او د مس په دوران کې تعفن ستا په خلو کې خوله کې پاتې نه شي صحیح او دس نه ماتیږي نه سره موږ سره بل کال دی موږ بایس خبر کو جی السلام علیکم سو خبر کې رقم جنا ټلیفون کړه دی جی جی تاسو ته موږ پروګرام کې هر کلی وایو او سپختنه وکوي السلام علیکم داو جان صاحب
وعلیکم السلام جی زما مفتی صاحب نه دا سوال ده چې زما مور د غیفه ده کنه لکه بالکل روزه نشي ټینګولی ما زه سوال کوم چې هغې روزې بابت کښې ما ته څه څه ښکاره دغه وښیه چې هغې څو پیسې کېږي لکه د میاشتې څه نه کېږي هغې بابت کښې ما په وکوي ستاسو والدا نه جی د دوی د ضعف او د بیماری خبره ده هغې ته رخصت موجود دی که داسې حالت یې نه وي چې هغه روژه ونیسي د رمضان نه وروستو هم نو په هغې باندې فدیه ده او دا فدیه چې ده نو هغه یو د هغې مقدار یو صدقه فطر دی نو اوس که تاسو دا تپوس غواړئ چې دا څو روپۍ جوړېږي د یوې روژې نو د ګندمو د غنمو په حساب باندې یو حساب دی د مالداره سړي دپاره کجورې دي د هغې نه اوچت کشمش دی نو دغه ځان ځان له ریټونه دي نو د کجورو ریټ چې کوم دی که یو سړی د کجورو په حساب باندې صدقه فطر ورک دا فدیه ورکوي د هرې روژې نو د هغې مقدار چې دی هغه تقریبا نننی دور کې څه شپاړس سوه پنځوس روپۍ د یوې روژې دی او که د غنمو په حساب باندې هغه ورکول غواړي نو د یوې روژې سل روپۍ حساب دی نو تیسو له تین هزار روپۍ شوې او د دې نور تفصیل هم دی خو چونکې وخت کم دی تاسو وخت کم دی جی او موږ سره دغه دی وخت کم دی زه به لږ د موضوع نه لږ چند هغه کېږم جی او هغه دا دی سوالونه خو پکې نور هم خو چونکې پروګرامونه موږ سره شته نو زما په خیال چې سبا نه به دا پروګرام بیا زموږ نور ملګري د نورو سنټرو نه کوي او ما ته به د جمعرا زه به تاسو سره راځم د جمعرات جمعې او د خالي په ورځه د بلې هفتې نه مفتي صاحب چونکې په دې ملک کې د کرونا وایرس ډېر په تیزۍ سره لکه پروګرام ختمیږي نو مونږ یو میسج به هم پکې ورکړو تاسو چونکې لکه مطلب علمدین یې ستاسو خبره هم مني نو زه هم چېرې کو دوی دا زموږ د ډاکټران هم په مخه اخیستي دي او جاوید اقبال صاحب هم پکې لاړو داسې نور ډېر ملګري لاړل او دې وخت کې چې کوم دی په هسپتالونو لوړ دی پاکستان یو غریب ملک دی لاکډاون هم پکې جزوي لګېدلی دی خو زما او ستا هم سره ریسپانسبلټي جوړېږي که پرس که زموږ څه کار نه وي په بازارونو کې هسې پې سرش نه دی په کار بل هلته په هغې کې یو حکومت یو پروټوکول ایښی دی چې سوشل ډسټینسنګ دی سماجي رابطو کې لکه دغه په کار دی ورسره ورسره لاسونه چې کوم دی هغه انځل ضروري دي او با شل سیکنډه لپاره زه دا ویل غواړم چې تاسو په دې باندې لږ خبره وکړئ چې په دې کې زما به حیثیت داود ستاسو یا د بل ملګري زموږ دا ټیم ولاړ دی مونږ سره مونږ دپاره ستاسو د اړخه څه میسج دی دی خلکو ته څه میسج دی جان صاحب دا یو عذاب د دې نه مخکې چې تاسو خبر وکړئ دوی اشاره کړي چې یو کال رم دی نو چې هغه هم پکې تاسو جی السلام علیکم جی تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی جی تاسو ته وایو پروګرام کې ستړی مه شئ جی څه خبره به کول غواړئ ما دا پوښتنه کوله چې د هغوی چې پوښتنه باندې د غمه کېږي روزه مه کېږي که نه مه کېږي څنګه جی ټي وي اواز باندې مونږ په سوال پوه نه شو پروډوسر صاحب اواز کې دغه دی نو که تاسو تپوس وکړه اواز خو دمک دی په اواز ښه جی مونږ به خپل سوال ته راشو جی د کرونا په حواله سره دا وبا بعضو ځایونو دپاره عذاب او بعضو ځایونو دپاره ابتلا ازمایښت دی نو اوله خبره خو دا ده چې مونږ من حیث القوم د الله نه وغواړو چې یا الله دا عذاب دی مونږ نه ختم کا مونږ د دې ازمایښت قابل نه یو مونږ ډېر کمزور یو نحیف و ضعیف یو دا ډېره ښه خبره ده د دې په مقابله کې چې کومه اطلاع مونږ خوره کړې ده خبره مونږ خوره کړې ده چې هم نه لړ نه در نه نه نو د الله د عذاب نه یره په کار وي هغې سره د مقابلې یا کوشش دا زموږ غلط فهمي ده مونږ به د هغې مقابله څنګه وکړو نه هغه پیټم بم د ویشتو دی نه په سپېړه د وولو دی نه په میزایل د وولو دی داسې دشمن چې د هغه نه به تیښته کې کور به ته کښېني ښکارېدونکی شی نه دی هغه په خاموشه طریقه باندې په مونږ کې داخل شي او خپل کار پوره کړي نو مونږ ته پته ولګي چې د هغې دا سمټمز دي پته مطلب دا علامات او دلالات دي مونږ په هغې باندې نو یو خو کنفیوژن چې کوم دی دا ختمول پکار دی زه یو ذمهدار حیثیت سره دا خبره کوم چې د دې شي وجود شته دا وایرس موجود دی او دا تباکن وایرس دی د زندګۍ د ختمولو وایرس دی او په دې کې ایټي لکه ففټین پرسنټ چې کوم لوګ کسان دي پندره پرسنټ نو هغه دومره متاثره شي چې د هغو د هسپتال محتاج وي او دو ڈھائی پرسنټ نه درې پرسنټه پورې خلک په دې کې مري نو زما درخواست دی او دا ایټي پرسنټ چې کوم خلق دي لکه څنګه چې داود جان صاحب مشهوره خبره ده دا ایټي پرسنټ کوم خلق چې دي دا خاموشه قاتلان دي
دوی ګرځي دوی ته پخپل پته نه دوی دغه علامات ور نه خبر چې ما کې دا شی موجود دی الانګه پاګه کې موجود وي نو زما ریکوست دی کور کې نه چې دا ځان بچ کای د ځان د پاره خپل د فیملی د پاره خپل د خاندان د پاره خپل د معاشري د پاره خپل د ملک د پاره ځان بچ کای قوم بچ کای او د بچ کیدو چې کوم هدایت تاسو ته د جن سره براکړل ډیر په مزیدار انداز سره چې به تاسو په سماجی رابطو کې مطلب هغه شی ختم کړي سوشل ډیسټنس وساتای یو بل نه په شپږ فوټه فاصله باندې ودرېږي او بازارونو ته مر اوځي د کور نمبر اوځي کورونو کې کینه لاسونه چې اله باروزه واپس راځي 20 سکندو لپاره لاسونه وینځي خدای ته وګورای دا د امتحان او د ازمایښت وخت دی دا ته الله عذاب دی دا که تاسو ویلکم کوئ نو په داسې طریقه به مراګر کی چې بیا به د بچ کیدو څه لاره نه وي د ایټالی او د سپین خلق چې کوم وو ایټالی په باره کې راځي جی هغه د دې لپاره سانګز جوړ کړي چې موږ ویلکم کوو ویلکم ویلکم هغه به په هغې باندې سانګز وي نو د هغې نتایج څه دي چې نن ایټالی په پوره دنیا کې د ټولو نه زیاته متاثره ده هغه جړه کوي د هغو وزیر اعظم جاړي ملک په یو عجیب کرب او په مطلب په علم کې مبتلا دی هغه د دې مسلې نه نشي خلاصی دی دومره ایڈوانس کنټریز چې هغه اکسټرا ایڈوانس دي هغه ځان د کرونا وایرس نه بچنه کې مونږ سا اوسان زمونږ سا پرسانه حال دی زمونږ سا اوقات دی غریب کمزوري بے وسا نو مونږ به ډېر بد بدن مونږ خلو بیا به د خلاصی دو لار نه وي نو زمو دوباره اپیل دی خدای ته وګوره ځانم بچکای او معاشره هم بچکای ډېر مننه مفتی صاحب جی کتونکو د مفتی صاحب یو ډېر مهم میسج او هغه پیغام تاسو ته ملو شو او دا سیز ډیر په تیزی سره روان دی ډیر زیات چې کوم دی خلک هغه چې کوم دی اوس داغي چې سونه پازیټیو راغلی ولی وجم دا چې مونږ دا شډیر لایټ واغش الله دیو کې چې په دې سیمه دغه سي سپرلی راشي د غم د سیدونو په دې کې ختم شي بل پروګرام کې به ان شاء الله مفتی صاحب سره بیا حاضر وو دا او جان مفتی صاحب اجازه ترکه د الله پامن